بئس الاسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتب فاولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. پرونے درس کے او مخکنے درس کے مونږ د نبی علیه الصلاۃ والسلام د آداب او د احترام بیان کړو. نننے درس کے الله رب العزت مونږ ته د مسلمانانو د معاشره کې د ژوند تیرولو او پخپل مابین کې تعلقات او پخپل مابین کی زندگی تیرولو درس را کے اللہ رب العزت مونگ تا طریقہ خائی چ مسلمان تپ دنیا کی اسی گی تب زندگی سنگ تیروی جن ب سنگ تیروی بل مسلمان تپ کم نم باندھی آواز بکوی بل مسلمان سربستان ناست پاست سنگوی بل مسلمان تپ تپ کم نظر گوری ددی بیان اللہ رب العزت مونگ تکوی. یا ایہا الذین آمنوا اے ایمان والو لا يسخر قوم من قوم توقدنك ويقوم دبل قوم سرا يعني يو توقدنك ويقوم بل قوم پوری عسى ممکن چدا ممکن خبر ادا دا چ هاغي به وی بهتر منهم لدیون دا توخی کون کونا ولا نساء او ندی خزی توخی کوی من نساء بل خزو پوری یعنی خزی با ہم پا بل خزی پوری ٹوخی نہ کبھی ولی اللہ رب العزت فرمائی این یکن چی حغیب وی دا چا پسی چی ٹوخی کی گی خیرن بہتر من ہن دا سوک چی پسی ٹوخ کبھی ولا تلمیزو او تاسو عیب ملگوائی عیبون ملگوائی انفسکم پیو بل باندی ولا تنابزو او تاسو مبلی یو بل تا آوازون مکوائی بالالقابی پا بد نمونو سرا بئس بد دے الاسم دغ نمونا بد نمونا اغستل بل مسلمان دا پارا الفسوق دا فاسقی دا بعد الایمان پس دا ایمان نا ومن لم یتب فاولئک هم الظالمون کچا توبون وستلا دغ خلق ظالمان دے. اللہ رب العزت پا دی آیت کے منتد دری خبر و حکم کوی. نمبر ایک اللہ رب العزت فرمائے چا پس با مسخرے نہ کوی چا پس با ٹوخہ نہ کوی. نمبر دو اللہ رب العزت فرمائے چال و پیغور نہ ور کوی تان زنی بنا کوی. بیا اللہ رب العزت مسلمانانو ته پیغام ور کے چپ بد نمونو باندی تاسو سوگ یاد نہ کئی. نن سبا مون چھو گور زمون پ معاشرہ کی ہر یو انسان پ بل مسلمان پ سٹوک کوی ورتے سپک گوری. ہر یو انسان نن سبا زمون گ معاشرہ کی نظام داس جوڑ دے چھ بل یو مسلمان تا آواز کوی آغی اصل نم پر خستی وی او پا بد یو نم باندی آغی تا منگ آواز کو. اللہ رب العزت فرمائی پا بل دومونو باندی یو بل تا آوازو نم کوی. در رسول اللہ مبارکی و صحابی دی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ آغا فرمائی وی کچر تا زد بل یو انسان یو اسپیتا ہم اسپک نظر وکما زدین یریگم چمان اسپی جوڑ نشی. یو صحابی دے پیغمبر علیہ الصلات والسلام چہ ہغه دمرا یریگی بلکہ دا بل انسان یو اسپیتا ہم ہغه بد نظر نہ کوی. نو مسلمان بیا ما او تا په معاشره کې یو بل ته ولی بد نظر کو مسلمان ما او تا ولی یو بل ته سپک ګورو. چہ ہغه صحابی یو اسپیتا بد نظر نہ کیو ما او تا اشرف المخلوقات یو دا اشرف المخلوقات باوجود ہم مونږ او تاسو یو بل ته بد نمونو سر آوازونا کو دا اشرف المخلوقات باوجود ہم مونگا یو بل پس عیبونا تڑو مونگ دا یو بل بیزتی کو او مونگا غواڑو چی دا بل مسلمان مونگا سنگ بیزتا کو سنگ شرمندہ کو رسوا کو. نو دین اجتناب وکی او بیا بد نمونو سر بلل مثلا یو انسان چرتا یو گناہ وکی یو انسان غلا وکی یو انسان چرتا شراب وس کی او دین پس دغه انسان د خپل دغه گناہ نه توبگار شي او بیا د دې توبې باوجود هم ته دې ته هغه گناہ یادوي او دې ته شرمندگی شرمنده کولو د پاره کوشش کوي. نو حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمای چې یو انسان یو گناہ کی مبتلا او دغه گناہ نه توبه اوستلا د دې توبې نه پس ته دغه انسان ته دې دغه گناہ یاد کی اللہ رب العزت با دغا مسلمان تچ دغا مسلمان تا دی گناہ یادوی پا دغا گناہ کی با اللہ رب العزت تا مبتلا کی او پا دنیا او پا آخرت کی با رسواہ کی.
نن مونږ معاشره کې وګورو ډېر کسان دسې دي چې هغه چرسیان وي، ډېر کسان هغه دسې دي چې هغه پوډریان وي. د الله پیغمبر او د الله رسول الله مونږ ته دا حکم کوي، علما کرام مونږ ته دا وایي چې د ګناه نه نفرت کوه لیکن د ګناهګار نه نفرت مه کوه. او نن سبا مونږ څنګه چل کوو؟ مونږ د ګناهګار نه نفرت کوو خو د ګناه نه نفرت نه کوو. یو انسان چرس کی، شراب اس کی، غلط کار کوي، تاغی نه نفرت مه کوه، هغې دغه کار نه نفرت وکا، هغې سره خپل تعلق جوړ کا، مناسبت جوړ کا، دغه کار نه منع کا. چې کله ته دغه انسان نه نفرت وکي، دی ته سمه لاره ونه ښایي، دی به بیا دغه همیشه په دغه ګناه کې مبتلا وي. او بیا یا چرته یو انسان، او نن سبا زمونږ په معاشره کې څنګه چلوي، یو انسان خپل خبره وکي، مثلا یو کس به داسې وي چې هغه مخکې تبلیغي نه وي، شرابي به وي، چرسی به وي، خو چې کله هغه تبلیغ ته لاړ شي او واپس راشي، نو زمونږ دغه خلک ورته ډېرې زیات سپک ګوري. بیا هم هغه چې چرته بیان وکړي، یا چرته یو کس ته یو حدیث د پیغمبر بیان کړي، یا هغه چرته یو ښکلې خبره درته وکړي، زمونږ په دغه معاشره کې هغه خلک ورته وایي مړه ته خپل ځان پرون دی کم کار کوو، نن راغلی ما ته تبلیغ کوي. دا سیده که نه ده؟ زمونږ په معاشره کې داسې وي، یو انسان نه چرته یو غلطي وشي او بیا هغه چرته بل یو مسلمان ته د یو خیرخواهي او قرآن خبره وکړي، نو مونږ ورته وایو چې مړه تا پرون هلته کم کار کړی و چې نن ته مونږ له دلته واز نصیحت کوي. د الله پیغمبر فرمایي که یو انسان نه یو ګناه شوی وي او بیا دغه ګناه نه پس دی توبه وباسي، التائب من الذنب کمن لا ذنب له، چا چې توبه وویستله پس د ګناه نه، گویا چې دی بالکل ګناه نه ده کړی. وس چې د الله رب العزت په دغه رجسټر، د الله رب العزت په دغه حساب کتاب کې دغه انسان پاک شي، دغه انسان د هر قسم ګناه ورله الله پاک معاف کړي، بیا ما او تاسو کو چې دې ته مونږ ګوته نیسو. بیا الله رب العزت فرمایي د بل انسان غیبت مه کوئ، بل انسان غیبت مه کوئ. غیبت دې ته نه وایي چې ته ورپسې کنځل کوي، غیبت دې ته نه وایي چې ته ګربان نه ونیسې او هغې سره جګړه کوي، بلکې غیبت دې ته وایي چې هغې غیر موجودګي کې ته داسې یو خبره وکړي که هغه خبره باندې هغې زړه ته درد رسیدل، یا هغه ورباندې خفه کېدله، نو داسې خبرې بل مسلمان پسې مه کوه. او زمونږ معاشره کې څنګه چلوي؟ هر یو کشر، هر یو مشر، دا زمونږ د ایمان کمزوري ده چې په دې کې مونږ مبتلا یو، چې هر یو انسان په غیبت کې مبتلا دی. دې نه دې اجتناب وکړو د غیبت نه، مونږ اصل کې پیژنو نه. هر یو انسان د زنا نه ځان ساتي، هر یو انسان د شرابو نه ځان ساتي، هر یو انسان د بل مسلمان د قتل نه ځان ساتي، لیکن دغه غیبت زمونږ په خوله باندې کېږي، مونږ دې نه ځان نه ساتو. حالانکه پیغمبر علیه الصلات والسلام څوارلس سوه کاله مخکې ویلي وو، الغیبة اشد من الزنا، چې دغه غیبت دا د زنا نه هم سخت دی. زنا نن سبا مونږ وګورو په معاشره کې چې یو زنا خو یو زنا کوونکی انسان وي، هغې نه مونږ څومره نفرت کوو، هغې ته مونږ څومره سپک نظر کوو. زنا کوونکی انسان د انسانانو په نظر کې څومره سپک وي، حالانکه پیغمبر علیه الصلات والسلام فرمایي دا غیبت د بل مسلمان بے عزتی یا دسی خبرې کول یو مسلمان پسې چې هغې ته خفګان رسي هغه خفه کیږي، دا د زنا نه هم بدتر دی محترمو، د زنا نه هم سخت دی. کله چې ته زنا وکي، د الله رب العزت په دربار کې توبه وباسي، الله رب العزت به دې معاف کی، الله رب العزت به درته بخشش وکي، لیکن چرته د بل مسلمان غیبت وکي، ټول شپه ټول عمر د الله په دربار کې وجاړه، توبه تائب شه، جړاګانی وکه، الله رب العزت به دې نه معاف کوي چې تر څو د چا غیبت کړی وي هغه انسان دې معاف نه کی. مسلمانه که چرته در منځونه قضا شي، الله رب العزت امکان شته چې الله رب العزت درته معاف کی. مسلمانه شراب دی وسکلا، د الله په دربار کې توبه وباسه، الله رب العزت به دې معاف کی. مسلمانه زکات دی ورنکو، رسته زکات ورکه، یا د الله په دربار کې توبه گار شه. الله د حقوق دو حقونه وي،
یو ته حقوق الله ویلې شو بل ته حقوق العباد ویلې شي. حقوق الله مطلب دا مون زکات روزه تلاوت نوافل اذکار یعنی دا الله رب العزت طرف نه چې په مونږ باندې کوم حقوق وی دا به الله رب العزت مونږ او تاسو ته معاف کی. لیکن بل حقوق العباد وی. حقوق العباد مطلب دا چتا بل یو مسلمان پوری ٹوخا وکڑا مسخرے دی وکڑلا بے عزتی دی ورلا وکڑلا شرمندگی کوشش وکڑلا یا دا بل مسلمان غیبت دی وکڑلا ٹول عمر نوافل وکا ٹول عمر روجے ونیسا ٹول عمر ذکر و اسکار وکا تر سوچ دا چا پسی دی غیبت کڑی وی دغه انسان در لا معافی ونه کی تا دا اللہ رب العزت پا دربار کی مجرم وی. مشرانو ٹول عمر تاسو نیک کارونه وکئی تر سوچ د بل مسلمان د یوروپیز مکتانی ولی وی د الله رب العزت په دربار کې به ته مجرم وی. نن سبا مونږ خپل معاشره وګورو زمونږ دغه معاشره کې څنګه چلوي. همیشه د بل مسلمان حق مونږ خورو همیشه په بل مسلمان باندې مونږ زبر جرم کوو. داسې کسان هم وی چې هغه پنځه وخت امامتی سره مونږ کوي لیکن کله چې مونږ معاشره کې هغه معاملات وګورو هغه بل مسلمان سره دومره تنگ نظر او بیا چې کله مونږ وګورو زمونږ دغه علاقه کې اکثر په ځمکو باندې لانجې وي. کل من علیها فان دغه ټول هر څه فنا کېدونکي دي. ویبغا وجه ربک ذو الجلال والاکرام صرف اور صرف د الله رب العزت دغه ذات پاتې کېدونکي دي. د الله رب العزت دغه ذات چې څنګه د ابتدا نه د دې ابتدا نه د معلومه هم دارنګي دغه انسان به ختميږي دنیا به ختميږي او دغه الله رب العزت ذات به پاتې کیږي. مونږ وګورو زمون په دغه معاشر کې څومره مشرانو څومره مالداران خلکو نن هغې دنیا نه لاړو څه پاتې کو هغه قبر کې به هغه څه په کار راځي چې دغه دنیا کې تا نیک اعمال کړی وي د بل مسلمان سره دې حسن سلوک کړی وي د بل مسلمان سره دې خسته اخلاق و مظاهره کړې وه. نو مونږ ته پکار دی چې د غیبت او د بل مسلمان د بې عزتی او د بل مسلمان د سپکوالي نه مونږ ځان وساتو. او بیا زمونږ په معاشره کې مونږ ګورو چې یو انسان سره زمونږ نه لګي یو انسان سره زمونږ طبیعت برابر نه وي هغه انسان پسې مونږ لګېدلی یو مونږ هغې عیبونه ولټوو چې مونږ چرته دیدی یو منفی پوینټ د دې را ونیسو او د دې په وجه باندې دی شرمنده کو یا دغه انسان مونږ خپل مخامخ ملامت کو. الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي که چرته تا د بل مسلمان عیبونه تلاش کو الله رب العزت به ستا عیبونه تلاش کی. که چرته الله ستا عیبونه تلاش کو ته خپل کور کې دل نه کینا خو بیا هم الله به دې رسوا کوي. او بیا مونږ د یو بل عیبونه ګورو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای من ستر مسلما ستره الله اليوم القیامه تا په مسلمان باندې په دغه دنیا کې یو پرده واچوله الله رب العزت په قیامت پر روز باندې ستا په ګناهونو پرده واچي. مسلمانه دغه دنیا کې دی یو انسان رسوا شي دغه دنیا کې دی یو انسان بې عزته شي دغه دنیا کې دی یو انسان بدنام شي سبه وشي مرگ سره خو به هغه بدنامی او رسوایی او تکلیف نه خو به ختم شي کنه. او دغه بدنامی او بل مسلمان بدنامول دا د دې زمانه نه بلکې دا د آدم علیه السلام نه دغه سلسله شروع ده محترمو دغه جنگ جګړې دغه حسد بغض کې نه دغه فساد د آدم علیه السلام د زمانه نه شروع دي. او بیا نن سبا مونږه په یو بل پسې مخکې بیان راځي یو بل پسې تهمتونه تړو. بهرحال مونږ ته پکار دی چې مونږ دغه معاشره کې د غیبت نه ځان وساتو. او بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغزوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله اخوانا. بغز م کوی یو بل سره قطع تعلق م کوی. مسلمانه نن ما او تا چې یو بل ته غصه شو مونږ خپل هغه معاشره کې هغه یو بل سره رشتہ داری ختم کو. غیرتیان یو معمولی مسله باندې مونږ خپلو کې هغه هر څه ختم کو. حالانکه نبی علیه السلام فرمای لا يدخل الجنه قاطع رشته ختمون کې دا به جنت ته نه داخليږي. او نن سبا مونږ خپل معاشره کې وګرځو دورونه د ځمکو په وجه باندې یو بل سره تعلق ختموي. داسې زمونږ علاقه کې ما لیدلی چې پلار او زوی په خپل ځمکه باندې یو بل سره وران دي.
ډیر رشتہ داران دسې دي چې هغه یو بل سره د دنیا د پاره تعلق ختموي او بیا د جنت په تمه وي. حالانکه پیغمبر فرمایي تعلق ختمون کې رشتہ داری کټ کون کې جنت ته نشتلې. مسلمانا دغه درس کې چې څومره مسلمانان شریک دي فاصلحوا بین اخویکم. ما بل رستاسو درس کی ویلو وگر زی خپل علاقو کی وگور خپل معاشره کی د کم مسلمان چې یو بل سره ناروغي وي د فاصلحوا بین اخویکم دغه دورونو په مابین کی تاسو سوا کی روغ وکي یو بل سره جوړ وکي الله رب العزت به مونږ ته اجر راکړي. او بیا دسې مه کوه چې یو مسلمان دې ستا د قام قبیلې نه وي او ستا دا ګمان وي چې پرېږده د دې خپل کار دی. نه، بل روز مې درته وی چې انما المؤمنون اخوتون، دغه مسلمانان ټول په خپل مابین کې روڼه روڼه دي. مسلمانه د دې خیال وساتئ چې چرته د قطه د تعلق ونه کوي. الله رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو لا یسخر قوم، ٹوخی دینا کبھی یو قوم من قوم بل قوم پوری عسا ممکن ادا ایو چې تا کم چا پس ٹوخی کوي هاغي بهتر وی خیرن بهتر بوی من هم دغه ٹوخی کون کینا ز در پس ٹوخ کوم سپت لگی ممکن ادا چې تز تا لح پنیز باندی تا زمانه بهتر وی. الله فرمایي چې ٹوخی مکوي. او بیا چې کله کورونو ته لاړ شئ دا مرض په دغه زنانو کې ډېرې زیات وي چې هغوی غیبتونه کوي، هغې چغلی کوي، هغې بل مسلمان پسې تهمت تړي، هغوی د یو بل بې عزتي کوي، یو زنانه بل ته پیغورونه ډېر زیات ورکوي. خپل کورونو کې زنانو ته ووایه چې دغه پیغورونه یو بل ته مه ورکوئ. الله رب العزت فرمایي ولا نساء من نساء، او دغه زنانه دغه خزی د ټوخی نه کوي په خزو پورې عسا ممکنه ده ای یکن چې هغې به وي خیرن بهتره د چا په کم خزی پسې چې ټوخه کیږي دغه ښځه به بهتره وي من هن، دا کم خزه چې ورپسې ټوخه کوي څه پته لګي د الله په دربار کې هغه ښځه بهتره وي ټوخی دې نه کوي. ولا تلمزوا انفسکم، او ملګوی عیبونه په یو بل باندې. ولا تنابزوا، او مبل یو بل ته په بد القابات سره چاته داسې مه وایه چې ړونده دې خوا وګوره، ای شله دې خوا وګوره، یا دغه شان سپک نومونه مه وایه چې هغې باندې هغوی خفه کیږي. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په زمانه کې به داسې وو چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په زمانه کې نبی علیه الصلاة والسلام چې کله مدینې ته لاړو نو هغلته به د یو کس دو درې نومونه به وو، نو هغې ته به د دو او د درې نومونو باندې به آوازونه کېدل. بیا صحابه کرام و پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دغه کس ته چې په دغه نوم باندې آواز کیږي دی په دې باندې د خفګان اظهار کوي. الله رب العزت دغه آیات نازل کو. پیغمبر دې خلکو ته ووایا چې په بد نومونو باندې چاته آوازونه مه کوئ، چاته په چرسی او چاته په شرابی او چاته په زناخور باندې آواز مه کوئ، چاته په بد اخلاقی دغه طعنې مه ورکوئ. الله رب العزت فرمایي هر یو انسان سره همدردي وکړه، د ګناه نه نفرت کوه لیکن ګناهګار نه نفرت مه کوه. د الله پیغمبر همیشه دغه دستور او دغه قانون و. بئس بد نمونه، بد ویل دغه القابات، بئس لسمو دغه بد نمونه پس د ایمان. الله پاک فرمایي الفسوق دا فاسقی ده بعد الایمان، پس د ایمان نه. ومن لم یتب فاولئک هم الظالمون، که چا توبه ونه ویستله دیونه دغه کسان به ظالمان وي. په خپل ځان باندې هم ظلم کوونکي دي چې په دغه دنیا کې دوی د مسلمانانو غیبتونه کوي، الله رب العزت په آخرت کې ورله عذاب ورکوي. بیا الله رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو اجتنبوا زانون وساتی کثیرا من الظن، لډیر بد گمانونو نا. ان بعد الظن، بشکا بعضی گمانونا اثم دا گناه وی. ولا تجسسوا، او جاسوسی ما کوي د چا پوشیده راز مخکاره کوي، د چا پوشیده خبرو تلاش ما کوي. ولا یغتب بعضکم، او غیبت ما کوي بعضی بعدل بازی د بازو ستاسو خپل ما بین کې ځینې له تاسو نه د ځینې غیبت مه کوئ. دی آیت کې الله رب العزت مسلمانانو ته فرمایي مسلمانه په بل یو مسلمان باندې د بدګماني سوچ هم مه کوه، مسلمانه په بل مسلمان باندې بدګماني مه کوه. د یو انسان په لاس کې د شرابو بوتل ولیدله،
بدگمانی مکوا چدی به شراب اسکی. یو انسان دی چرته په چکله کې ولیدلا، یو انسان دی چرته په بد یو محفل کې ولیدلا، دا گمان مکوا چدی به غلط کار کوي. یو بزرگو مخکی زمانه کې دسی یو خزه واغی به بد کرداری کول، خلکو سره به زناګانی کول، او دغه خزی پیسو باندې خلکو سره غلط کارونه کول. یو بزرگ لاړو د ټول خلکو په مخ کې دغه بزرگ زی هغه خزی کورته، یو شپه هغې هم ځان له نمبر واغستو هغه خزی نه. هغه بزرگ دی، ټول خلکو سترګې هغې ته دي چې دا خو بزرگ انسان دی. هغې هم هغه ښځې له ټیم واغستو چې دغه نننۍ روزماله راکا، ښځې له پیسې ورکړې. دا بزرگ چې کله هلته لاړو، هغه ښځې ورته د بد کار دپاره تیار ناسته وه. دغه بزرگ ورته وایي، وایي زمونږ مولا طالبانو سره پاتې شوی، وایي زمونږ کار دا دی چې مونږ څه کار کول په چاردام کې کوو، مونږ په اودس کې کوو. دغه ښځې ته وایي، وایي لاړ شه چاردام وکړه. دې ښځې ته خو پیسې ورکړو چې څنګه دی ورته ویل، هغه ښځې به هغه شان دي کول، ځکه چې نن ورځ د دې سره وو. نو دې دغه ښځې ته وایي چاردام وکړه. هغه ښځه چاردام وکړو، بیا دغه بزرگ ورته وایي، وایي صحیح ده بدعملی به کوو، لیکن دو رکاته مز وکړه، دغه مز نه پس به کوو. دی هغه ښځه هغه مز باندې ودروله، او په خپل هم د الله رب العزت په دربار کې الله رب العزت ته په سوال زارو شو، الله پاکه په دغه مسله باندې ودرول زما کارو، باقی هدایت کول الله پاک ستا کار دی. هغه ښځه چې دو رکاته نفل وکړو، الله رب العزت هغې مکمل ژوند تبدیل کړو، دغه بزرگ ته هم اجر و ثواب ورکړو. او که چرته نن زمون په معاشره کې زه په خپله طالب یمه، بل یو مولا په دغه معاشره کې یو ګیر خریلو سره ګرځي، یا چرته یو ډاکو سره ګرځي، یا چرته یو نوجوان سره ګرځي، او دغه مشران هم څه وایي، مړه طالب دې دي طالب ته وګوره دغه نوجوانانو سره ګرځي. دا زمونږ سوچ دی. چرته یو مولا چرته یو بد عمله انسان سره کینی، مونږ دا سوچ نه لرو چې د دې په وجه باندې دغه الله پاک دغه بدعمل په نیغه لاره باندې راولي، بلکې زمونږ سوچ دا وي چې دا مولا هم بد دی. مسلمان ځان خبر کوي په کم غفلت کې مونږ یو. نو دې نه دې مونږ اجتناب وکړو، د بل چا پوشیده رازونه نه ښکاره کوو، او په بل چا باندې بدګماني نه کوو. زمونږ دغه معاشره کې څنګه چلوي؟ یو انسان خ معزز وي، خ بزرگ به وي، خو چې کله ته هغې سره کینی، هغه د بل یو مسلمان بدی بیانوي، د بل یو مسلمان پسې به غیبتونه کوي، په بل مسلمان پسې به تهمتونه تړي. دا غیبت په باره کې د حضرت انس بن مالک نه روایت دی، د معراج په شپه باندې کله چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اگر نظارے ټول وکتل د جنت او د جهنم، دی روایت کی راځي، دی حدیث کی ویسا کسان دسی او جهنم کی چې هغه دغه نکونه دا به د تانبی او تانبی د وسپنی دومره کلک، و هغه دغه نکونه غړ غټو، هغه به د خپل بدل نه بدغه غوخه داسې را شو کول، د خپل مخ نه بدغه غوخه داسې را شو کول. بیا تپوس کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام نه، جبرائیل دا خلک څوک دي چې په دغه تانبې په خپل نکونو باندې ځان داسې خپل دغه مخ او دغه بدن دغه غوښه شو کوي؟ جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام ولا جواب ورکړي، دا هغه کسان دي چې په دغه دنیا کې په بل مسلمان پسې غیبت کول او د بل مسلمان غوښه یې خوړله. دومره سخت کار دی غیبت. او ما او تا چې کله کینو، مړه پلان کې نن داسې وکړو، پلان کې داسې کوو که نه کوو، داسې ټول هر یو انسان کې الله رب العزت دې مونږ وساتي، مونږ کې هم کمی شته. نو کوشش به کوو، نن نه به دا عزم کوو، دا عهد به کوو چې مونږ د بل مسلمان غیبت به نه کوو انشاءالله. ډیر بد ګناه دی غیبت. بل یو بزرگ و، هغه خوب یې نه، خوب کې یو کس مړ پروت دی، هغې ته آواز کیږي چې لاړ شه د دې دغه غوښه وخوره. دی وس دی ته وایي، د الله بنده زه د دې غوښه څنګه وخورم؟ دا خو انسان دی مړ پروت دی. هغه کس ورته آواز کوي، یو غیبي آواز ورته کیږي،
ورتوی سنگ بنا خوری تا په دنیا کې د دې غیبت کړو تا د دې غیبت کوله او د دې مثال دادې چې تا د دې غوخه خوړله هغه کس وای وای د الله په ذات قسم ما د دې غیبت نه ده کړې نه مې دې کس پسې بد رد ویلې دي او نه مې چرته د دې صفت بیان کړې دي بیا ورته آواز کیږي که بل کس ورته آواز کیږي بي هغه ورته وای وای تا غیبت خو نه دی کړې لیکن تا د دې په باره کې غیبت اورېدلې صرف غیبت کول نه بلکہ غیبت اوریدل ہم ډیر بد گناہ ده دغه بزرگ وی بیا غینه پس چرته باد چا غیبت هم نه دا اوریدلی مونږ ته پکار دادی چې مونږ که چرته د بل چا غیبت نه کوو دا ښه خبره ده لیکن په هغه مجلس کې مونږ نه کینو چرته چې د چا غیبت کیږي دا به بهتر وي یا که چرته څوک د بل مسلمان غیبت کوي مونږ هغه ته هم لګام ورکو چې مسلمان غیبت مکوا صحیح ده چې غیبت وکي الله رب العزت به دې نه معاف کوي او بیا یو اهم گزارش تاسو ته هم وایم پرون چې زما په درس کې کوم کسان ناس وای هغه هم واوري اغا اردو کې یو کہاوت ته وای تم چاہے الفاظ جو بھی بولو لیکن لوگ مطلب اپنے مقصد والی نکالتے ہیں زچ وستاسو ته هر څنګه بیان وکم هر قسم الفاظ استعمال کم زما مطلب به جدا وی استاسو به جدا وی پرون ما دغلته دو درې خبرې کړې وي هغه داسې بدې خبرې نه وي لیکن تاسو زما په خیال په هغې باندې پوه شوې نه وای بیا دغه مسلمانانو کې غټ یو مرض دی چې بس مشرانو ته دغه شیطانی کول مشرانو ته دغه ګیلې کول پرون ما تاسو سره اول د الله په ذات یو وعده کړې وه دغه قرآن مې مخې ته پروت دی چې په دې ځای کې زه یو خبره وکم د دنیا ټول علما کرام هغه خبره غلط نشي ثابتولی هغې وجه دا ده چې ما ته مخې ته د پیغمبر حدیث پروت وي ما ته قرآن پروت وي ما مخکې هم تاسو ته ویلي چې پیغمبر علیه الصلات والسلام ویلي وای عالمه طالبه چرته چې بیان کوي که چرته دې حق خبره پټه کړله ته عالم نه یې بلکې ته یو ګونګې او یو ړوند شیطان یې نو مونږ چې د علم په مونږ د شیطان مونږ ځان نه شیطان نه جوړو او بیا پرون می دومره ویلی و ما تاسو ته ویلی و چې دغه قادیانیانو دغه ما دغه شیزونه اغستل نه دي لاړ بس و په ادب او په احترام او په مینا او په سوال زارو او په مینت دغه الفاظ باندې می ویلی و وسم راته یاد دی ما لاړ بس دوی سره کینو چې دا شیزونه ما خرڅوي او بیا دویم الفاظ می داو ما وی کچرته دیو دغه شیزونه نه بندوي مونږ په زور زبردستی سره دوی سره بایکاټ کوو دا می ویلی چې بایکاټ وکړو او تاسو کې بعضو کسانو اوس ماته پته لګي چې څوک زموږ مشرانو ته وي وای زما پلار ته وای هغې هلته ویلي وو چې که څوک دغه دوکانونو کې دغه شیزونه خرڅوي مونږ به زه په زور زبردستي سره هغه دوکانونو بندوو هغې سره دغه شیزونو نو ما داسې نه ویلی بیا مې خپل هغه ویډیو پلی کړل دو درې پیرې مې هغه واورېدل ما چرته خطا شوی خو نه یم چې مې داسې نه ویلی چې د دوکانونو باندې دا سودا بندوو بیا مې چې کله واورېدل بیا هم زه په صحیح وم خو دغه کسان په ناحق وو دین اجتناب وکي چې دا هر یو انسان زما په درس کې کینی په کوم یو خبره باندې شک وي په کوم خبره تاسو باندې بد ولګي راشه ما ته وایي چې قاری صاحب دا خبره دې غلط وویله ما نه تپوسو کې زه به درته ووایم وس دلته ډیر کسان ناست دي د هر یو انسان ذهن مختلف وي د یو دو انسانانو سوچ او بل سره یو شانتي نه وي نو زه یو خبره وکم تاسو ما نه تپوسو کې چې دا څنګه وي وسو که پرون څوک نو دا می ویلی او ما چې څوک د پیغمبر علیه الصلات والسلام په شان کې ګستاخی وکي د پیغمبر علیه الصلات والسلام د ختم نبوت نه انکار وکي هغه سره تعلقات ساتل دا په اسلام کې ناجایز دي او که چرته د هغه کسانو مال سودا په دغه دکانونو کې خرڅیږي څوک چې د پیغمبر ګستاخ وي ته خپل حق حلال پیسې ورکې او دغه سودا اخلي بیا هم دا ناجایز دي مسلمانه دا ما اخله زما د ټول خبرو مطلب داو صحیح ده کنه نو بل چا خبرو مطلب به مونږ ځان نه وباسو د هر یو خبرې به تحقیق کوو پرون مو تاسو د درس کې ما تاسو ته ویلو چې الله فرمایي چې تحقیق وکړي الله رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو اجتنبوا ظنونا وساتی کثیرا من الظن د ډیر ګمانونو نه ان بعد الظن بشک بعضی ګمانونو استاسو اثم دا ګنا بشک استاسو بعضی ګمانونو بد ګمانونه دا ګناه وي دین ځان وساتئ زه یو خبره وکم که چرته پوه نه وای د خپل ګمان په بنیاد باندې حکم ونه لګې چې دی دا خبره وکړو
بیا پدی کی گناہ وی محترمو. یو کس پلار باندې روان دی دا گمان ونی کی چی دی چرت غلا تر روان دی دا گناہ دا. اللہ فرمائی چی پا بل مسلمان باندی بد گمان ونی کی دا غٹ گناہ دا محترمو. ولا تجسسو او دا بل چا پوشی دا رازو نمخ کارا کوئی دا بل چا پسی ما لگیا کی گئی جاسوسی ما کوئی دا بل چا دا پوشی دا عیبونو لٹولو کوشش ما کوئی. ولا یغتب بعدکم او غیبت ما کوئی دا بل مسلمانانو غیبت ما کوئی تاسو بعدکم بازی ستاسو نا دا بعدن دا بازو دا یو بل غیبتون ما کوئی. ولی غیبتون ما ولی ما کوئی وس دغل تا طول وقشی اللہ رب العزت سفرمائی کہ مون چرتا خبردار ومون بدا چا غیبت نہ کول. اللہ دم ریو عجیب جملہ بیانوی ایحب احدکم آیا خوخوی بتا سنیو کس ایاکل لحم اخیه چی دی وخری دخپل رور وخا میتن دا مرد دخپل رور دخپل مرد رور دا وخ وخری فکرہتموه تاسو بکرک کوی دینا ستا دا مرد رور ستا مر رور دغل تا پرور وی رور دی مر شی آیا تا دمر جرت او دا بہتر گڑی چی تا لار شی آغی دغا وخد سی و باسو آغا وخری سمر کرک کی گی. اللہ قرآن کی فرمائی کہ چرت دیو مسلمان غی بطو کی گویا دس چی تا دی وخ خری ستا مر رور پرور وی مر یو رور پروت وی او تا آغی ندغا وخرا سکے وخری. مسلمانا لک من دا غفلت خوب نہ پاسو دا غیبت نہ زان وساتو. ایحب احدکم آیا خوخوی تاسو نے یو کس ایاکل لحم اخیه چی دی وخوری دغه غوخه د خپل مرور سی میتن د مرور فکرهتموه بس کرک به کوی تاسو له هغینا چی کله تاسو د هغینا کرک کوی همدارنگی تاسو د دې غیبت نه کرک وکي دارنگی تاسو د بل مسلمان غیبت م کوی. الله رب العزت بیا مخ کی فرمای واتقوا الله و یریګی د الله رب العزت نه کچرته د الله رب العزت نه تاسو و یریدل توبه او استلا کچرته د بل مسلمان غیبت د کړی وی بیا په الله په دربار کې به توبه صرف نه وباسي بلکې لاړ به شاغه مسلمان نه به هم معافی غواړي. کچرته دغه مسلمان درته معافی وکړلا بیا الله دربار کې توبه وباس الله به دې هم معاف کی. کچرته دغه انسان در معافی ونه کی الله رب العزت بدی هم چرته معاف نه کی. واتقوا الله و یریګید الله رب العزت نا ان الله بشک الله پاک تواب الرحیم. الله رب العزت توبه قبل اون کی دی خو مصیبت دادی چې موږ توبه نه وباسو توبه وباسې د الله رب العزت په دربار کې او خاص کر د رمضان په دغه میاشت کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرما جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام دعا کوي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امین وای جبرائیل فرمای علاقت دیوی تباہی دیوی بربادی وی دی رسوائی دیوی دا هغه انسان د پاره چې پچا باندې روزه تیر شو د دې مغفرت ونه شي. او نبی علیه الصلاۃ والسلام وای آمین و سوچ وکړئ چې دعا د جبرائیل وی آمین د مصطفی وی دا دعا برت کیږي نه رد کیږي زمونږ معاشره کې دغه رسوائی او دغه هر څه تاسو په خپلې نشي کوم حالات دي او دعا وکړئ د الله په دربار کې معافی وغواړئ د الله دې موږ ته معافی وکړي. مخکې الله رب العزت هر خلکو ته پیغام ورکړي څوک چې په خپل قام او په خپل قبیله او خپل مشرانو باندې فخر کوي الله رب العزت هغه ته هم یو پیغام ورکړي. یا ایها الناس اے خلکو انا خلقناکم بیشک موږ پیدا کړی تاسو لره من ذکرین لیو سړین و انسا او دیو خزین و جعلناکم او جوړ کړل موږ تاسو لره شعوبا قامنا و قبائل او قبیله لتعارفوا د پار د دې چې تاسو یو بل و پیژنئ. ان اکرمکم عند الله بشک د الله په نسبان دې زیات عزت من هغه کس دې اتقاکم چې تاسو کې زیات څوک متقی او پرهیزګار وي. ان الله بشک الله رب العزت علیم خبیر الله رب العزت علیم او خبردار ذات دې محترمو. کله چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فتح مکه وکړلا چې کله مکه مکرمه فتح کړه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت بلال حبشی رضی الله تعالی عنہ ته پیغام ورکړي. بلال حبشی اذان وکا بلال حبشی اذان کوي بلال حبشی تاسو ټول پیژنئ یو غلام صحابی و غلام یو ډیر زیات تک تور صحابی و
د شکل نه حسین جمیل نو بدرنګ تور او قام قبیله هم دومره مضبوط نه و، غلام و. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په هغه باندې د اذان او اذان وکړل، پیغمبر ورته وی اذان وکړه. بلال حبشی چې کله اذان وکړو یو کس واغی وی یو کس وی و شکر دی چې زما پلار وس دی حالت کې نشته، زما پلار موجود نه دی، کنه دا وی زما پلار هم لیدل مطلب یې سپک وګڼل، وی شکر دی چې زما پلار د دینه مخکې دنیا نه لاړو چې دغه کس اذان کوي سپکی ورته وکتل. بیا بل یو کس حارث ابن حشام هغه وی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته بل څوک میلاو نشو چې په دغه تور کارغه باندې اذان کوي، نعوذ بالله، سپکی وکتل. بلال حبشی غلام و، بلال حبشی تک تور و، دغه کس د بلال حبشی په باره کې وی چې بل څوک نه میلاوېدو پیغمبر ته چې په دغه تور کارغه باندې اذان وکړو. الله رب العزت آیات نازل کو، الله رب العزت بیا ټول مسلمانانو ته هم پیغام ورکی چې الله ستاسو قام قبیله او رنگ ته نه ګوري. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي الله رب العزت نه دی مال ته ګوري، نه د شکل او صورت ته ګوري، بلکې الله رب العزت هغه د انسان اعمالو ته ګوري. بلال حبشي یو غلام و چې دومره وسې نه و چې د خپل آقا نه یې ځان آزاد کړی و، آقا ورباندې ظلم جبر کول، بلال حبشی ورته مظلوم پروت و، بلال حبشی ځان نشو خلاصولی، بلال حبشی دومره تک تور و حبشی و، هغه بلال حبشی چې کله په ځمکه باندې ګرځي محترم و چې تک تور حسین جمیل نه و او غلام و، کله چې په ځمکه کې ګرځي له پاسه په عرش کې دا خپو کشارې اورېدلې کېږي محترم و. پیغمبر چرته دې ته ونه کتل چې ابو بکر صدیق مالدار دی، ابو بکر صدیق قام قبیله مضبوط دی، چې ابو بکر صدیق ته حکم وکړو چې اذان وکا. ابو بکر صدیق په ټول صحابه کرامو کې د ټول انبیاء کرامو نه پس د دنیا ټول صحابه یو طرف ته، د دنیا ټول بزرگان یو طرف ته، د دنیا ټول علما یو طرف ته، د دنیا ټول ولیان یو طرف ته، ابو بکر بل طرف ته. د ابو بکر مقام و مرتبه ته نه رسی، دومره اعلی مقام و مرتبه والا انسان او د مسلمانانو اولنی خلیفہ. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وګورئ، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دومره اعلی مقام و مرتبه والا، او یو غلام یو کمزوری صحابی ته د اذان حکم کوي محترمو. نو دینا ما او تا ته هم سبق دی چې یو انسان ته الله رب العزت مقام ورکو، تا هغې باندې مایوسه کیږه مه، تا هغې باندې د خفګان اظهار مه کوه. او نن سبا زمونږ په دغه خلکو کې غټ مرض دا دی، زه در خیل یمه دا بل نه لور خیل دی، دا بل جا پلر خول خیل دی، مونږ یو بل نه منو، مونږ یو بل نه تسلیمو. الله رب العزت فرمای دا هیڅ په کار نه راځي تاسو ته، دا قومونه دا صرف دی د پاره دی چې تاسو یو بل وپیژنئ، دا صرف دی د پاره دی چې تعارف وشي، کله خبر د قام او د قبیلې راشي. د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام پلار د ابراهیم خلاف دی، کچرته خبره د حسب او د نسب او د قام قبیلې راشي. لکه د حضرت نوح علیه الصلاۃ والسلام تاریخ وګورئ، د نوح علیه الصلاۃ والسلام یو بچی و، هغه نوح علیه الصلاۃ والسلام یو بچی چې د خپل پلار نه فرمان و محترم و، هغه نوح علیه الصلاۃ والسلام بچی ته هغه پلار وای بچی راشه ایمان راوړه، هغه ایمان نه راوړي، الله رب العزت یو طوفان یو سیلاب راوستو، بارانونه شروع شو، هغه زوی هغه خپل پلار ته وای یو غر یاد کو، غر وای زه به دې غر ته وخې جمع، هغه په منډو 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 هغه غر ته وختله، چې کله غر ته وختو الله رب العزت اوبه دومره بره کو چې هغه بچی هغې کې ډوب کو، هغه بچی هلته برباد کو، هلاکې کو. وسکه چرته محترم مونږ په خپل قام او قبیله باندې فخر وکړو، لږ چې د یو پیغمبر بچی په قام او قبیله په بنیاد باندې د الله عذاب نه بچ کیږي، بیا ما او تا ولې په خپل دغه قبیله باندې فخر کوو؟ چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قام او قبیله محترم و قریش، هغه زمانه کې قریش د ټولو نه طاقتور او مضبوط او مالدار قبیله وه. لیکن کله چې مونږ وګورو د ابو جهل، هغه د جهنم خشاک جوړ شو. ابو لهب، نن سبا زمونږ دغه معاشره کې مونږ بل یو انسان ته سپک ګورو،
یو بدرنگ شکل غوندې کې وی مونږ حضرت سپک وګورو مونږ وای مړه څومره بدرنګي ابو لهب دومره ښکلی دومره حسینو چې هغې دغه مخ نه به شمس شغلې ختل هغې اصل نوم غالباً عبدالشمس و لیکن هغې د حسن په وجه باندې خلکو هغې ته ابو لهب وی یعنی د اور لمبه دومره ښکلی و چې هغې ته به هغې مخ نه به سم رڼاګانې او شغلې به یې ختل لیکن څه چل وشو د جهنم خشاک جوړ شو د جهنم خشاک جوړ شو قیصر او کسرا لوی لوی بادشاهانو لوی لوی مالدارانو هغوی چې د دنیا نه لاړو مسلمانه ما او تا مخې ته قرآن پروت دی الله پیغمبر را لېږلی دی قرآن لېږلی دی لږ دې طرف ته هم راشو مونږ په څه کې مبتلا یو نن زما په دغه معاشره کې چې جرګې هم کېږي حقیقت دی چې جرګې هم کېږي د قام طرفداری به کېږي چې جرګې هم کېږي حسب او نسب ته کتلی کېږي چرته د دو مسلمانانو جګړې چې هم نن سبا راځي د غریبانانو جرګې هم زمونږ بعضې مشران نه کوي دا سیده که نه ده او چې د مالدارانو په یو بل کې جګړه وشي د مالدارانو جګړه وشي تر ماښام پورې د دنیا ټول خلک راغونډ شوي هغوی روغي کوي مسلمانه د قام قبلې به دې په کار نه راځي دینه ځان وساتئ الله رب العزت فرمایي یا ایها الناس اے ایمان والو انا خلقناکم بے شکه مونږ پیدا کړی تاسو لره من ذکرین د یو سړی نه و انسا د یوې ښځینه آدم او حوا رضی الله علیه الصلاة والسلام وجعلناکم او مونږ ګرځولې دي مونږ ګرځولې دي تاسو لره مونږ جوړ کړل مونږ ستاسو لره شعوبا قامنا مختلف خلق وقبائل او قبائل قبیله ذات صد پاره لتعارفو د پاره د دې چې تاسو یو بل وپیژنئ چې څنګه په یو بل نومونو باندې تاسو پیژنئ همدارنګې مونږ قبیلې جوړ کړو صحیح ده اوس که څوک ووایي چې دغه انسانان خو په نومونو باندې هم یو بل پیژني که نه بیا د قبیلې څه ضرورت و الله رب العزت د هر یو کار کې حکمت وي د الله رب العزت په هر یو کار کې حکمت وي محترمو که چرته دغه ټول دنیا کې دا ټول انسانان یوه قبیله وه دنیا کې ډیر خلک داسې دي چې د یو دنیا کې ډیر خلک داسې دي چې نوم به یو وي او خلک به ډیر وي لکه عبدالله شو عبدالله یو نوم دی خو د ډیر خلکو نومونه به وي عبدالرحمن یو نوم دی لیکن د ډیر کسانو نومونه به وي که چرته دا قبیلې دا ټول یو وو نو بیا به دا پته نه لګېدل چې دا کم عبدالله دی تر سوچ دا کس درته مخامخ نه وو الله رب العزت دغه قبیلې دې دپاره مقرر کړې که چرته دغه نومونه د یو بل سره یو شان دي هم شي لیکن د قبیلې نه به پته لګي چې پلانکي عبدالله پلانکي قبیلې والا او دا بل عبدالله د فلانکي قبیلې والا دې دپاره الله رب العزت دغه قبیلې جوړ کړه دا دې دپاره نه چې مونږ په دې باندې فخر وکړو مونږ دې باندې غرور وکړو مونږ دې باندې تکبر وکړو چې زما قام قبیله لوی ده الله رب العزت بیا دا هم فرمایي سورة الفاتحه کې ما تاسو ته ویلي وو چې مالک یوم الدین الله رب العزت مالک د روز د قیامت ولې یاد کو الله رب العزت فرمایي بنده تاله می مال دولت درکو بنده اولاد می درکړله بنده قام قبیله می درکړله لیکن په دې باندې غرور او متکبر او غمن ونه کی ځکه چې مالک یوم الدین مالک د روز د قیامت الله رب العزت دے څنګه چې الله رب العزت د بادشاهی ابتدا نشته داسې د الله د رب العزت د بادشاهی انتها نشته انسانه چې څنګه ته په دنیا کې موجود نه وي هم دارنګ یو ورځ به راشي چې بیا به هم دنیا کې موجود نه وي څنګه چې اول نه وي هم داسې په آخره کې به هم نه وي نو په دې وجه باندې په خپل دغه قام او په قبیله باندې غرور ونه کی په خپل قام او په دغه قبیله باندې تکبر ونه کی بلکې الله رب العزت په نس باندې بهترین انسان څوک دی ان اکرمکم عند الله اتقاکم د الله په نس باندې بهترین انسان هغه دی چې هغه متقی او فریضګار وي الله رب العزت دی ته نه ګوري چې دا د چا زوی دی او د چا سره تعلق دی او د کوم قبیلې دی او نسبت څه دی او کاروبار څه دی او دولت ورسره څومره دی بلکې الله رب العزت دی ته ګوري چې دا انسان څوک دی او اعمال څه کوي اخلاق څنګه دی گفتار څنګه دی او د دې په دنیا کې ژوند تیرولو دا طریقه څنګه ده
نو مونږ ته پکار دی چې د الله رب العزت په دربار کې ځان مقبول کو. دولت او په پیسو باندې یو انسان چرته هم چاته نه مقبول کیږي. زمونږ زیات تر کوشش دا وی چې مونږ هغه کارونه وکړو چې هغه کار هغه خبرې هغه معاشره کې هغه شان زندگی جوړ تیر کو چې مونږ ته دغه انسانان خوای. هر یو انسان دا کوشش وی چې په دنیا کې داسې ژوند تیر کی چې دغه انسان د زما د پاره خوای. داسې الفاظ استعمال کړم چې دغه انسان زما په باره کې خوای. لیکن دا الله رب العزت دا حکمونو پاسداری مونږ نه کوو، لیکن دا الله رب العزت دا حکمونو هغه ماتېدل او جوړېدل روغېدل هغې مونږ ته خیال نه وي، د انسانانو خیال ساتي. حالانکه روایاتو کې راځي چې کله ته عند الله مقبول شي، دا الله په دربار کې مقبول وي، الله رب العزت د فرشتو په ذریعه باندې دغه ټول انسانانو په زړه کې ستا دغه ادب احترام ستا مینه ورواچوي. نو مونږ ته پکار دی چې مونږ د دنیا د خلکو نه بلکې د دنیا خلکو اړو خیال ونه ساتو، خو لیکن اول خیال مونږ د الله رب العزت وساتو، د الله رضا کولو کوشش وکړو، دغه انسانان به مونږ ناراضي کیږي. او داسې ونه کړو چې چرته یو انسان خپه کیږي او یو طرف ته الله خپه کیږي بل طرف ته انسان خپه کیږي. داسې به نه کړو چې مونږ د خپل مشر د انسان خبره ومنو الله پرېږدو. لا طاعت المخلوق فی معصیت الله، د الله رب العزت نافرمانی کول او د بنده فرمان برداری کول، دینه دی ځان وساتئ، دینه دی ځان وساتئ. دا بالکل د اسلام او د شریعت خلاف وي چې ته د خپل مشرانو خیال وساتئ او د الله رب العزت خیال نه ساتي. نو الله رب العزت فرمای ان اکرمکم عند الله، بیشک ډیر زیات عزت والا انسان هغه دی د الله په نسبان دی، اتقاکم چې هغه ډیر زیات تقوادار وي. ان الله علیم، بیشک الله رب العزت علیم او خبیر ذات دی. الله رب العزت مونږ ته وایي چې د بل انسان باندې ته حکم مه لګوه چې دا انسان بد دی که ښه دی. دی انسان لباس ته مه ګوره چې دا انسان ښه دی او که بد دی. دی انسان ګرځېدلو ته مه ګوره چې دی انسان په کوم انداز کې ګرځي دا ښه دی او که بد دی، بلکې الله پاک خبیر او علیم ذات دی. الله په دې باندې ښه پوهېږي چې کم انسان بد دی او کم انسان ښه دی. نو انسانانو تاسو دې نه اجتناب وکړئ چې په یو کس باندې دا حکم ونه لګئ چې دا انسان بد دی، بلکې حکم لګونکي څوک دی؟ الله رب العزت دی. نو چې کله مونږ په خپل معاشره کې دغه شان د ژوند تیر کو، زمونږ معاشره دا به بالکل د اسلام او د شریعت موافق بشي او د مسلمانانو په آپس کې دغه تعلقات به هم سم شي. نو الله رب العزت دې مونږ ته د عمل کولو توفیق راکړي. د نننې درس نچوړ او خلاصه دا ټول درس یادول نه، بلکې دې کې مین پوینټ یو څو خبرې نوٹ کول او په هغې باندې عمل کول، په خپل ماشومان او په کور کې دغه تربیت ورکول او خپل معاشره سمول. نمبر ایک، د بل مسلمان غیبت به نه کوو. نمبر دو، بل مسلمان ته په بد نومونو باندې بلنه نه کوو. نمبر تین، د بل مسلمان پسې به خندا نه کوو. نمبر چار، د بل مسلمان پسې به مسخرې نه کوو. نمبر پانچ، د معاشره کې په خپل قام او قبیله باندې به فخر نه کوو. نمبر چې، هر انسان باندې ښه ګمان به کوو، چرته د ګناه ګمان په بل مسلمان باندې به نه کوو. که چرته د یو مسلمان په ګناه کې هم ولیدل، که چرته یو انسان دی په غلط کار کې هم ولیدل، هغه پرده به نه فحش کوو، بلکې په دې حدیث به عمل کوو: من ستر مسلما ستره الله اليوم القيامه. که چا په مسلمان باندې یو پرده واچول، بل روایت کې راځي الله پاک په قیامت پر روز باندې 70 پردې په دغه مسلمان باندې به واچي. نو دغه خبرو خیال وساتو. الله رب العزت دې مونږ ته د عمل کولو توفیق راکړي. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، اللهم إني أعوذ بك من فتنة المسيح الدجال.